سلامونه به ترامت سيكرون استګمک تراندي ولا ديو كريرو جوړو ساي اخپلتي شيول سرو پكټو سرل وستي او زد کلم دا څنګه چې پتي شي وラス کې موږ دي الله تعالی د الوهيت توحيد پړ پوشو چې پر کوم ډول سره حغمو په ګډ سره تعریف او معنا کړلو پم دي ډول سره د هغه ډولونو تراغللو او په حکم پوشلو د هغه پړمو نقلي وقلي د ليون هم وراله کړ راځو د نزل وس موضوع م بیا هم ډېر مهم موضوع ده چې هغه په دې څه پړه ده د الله تعالی اسما او صفات اسماء النعمه نو دغه صفات پمنده سره په دلس کې په دی باندې په دغه کلمه پوشو چې د الله تعالی اسماء صفات چی شي دي پمنده سره نه غل دي دلیلونه به ولولو په حدیث شریف کې د او د قرآنی کلام څخه یا په کډا سره ترجمه کړو او په کډا سره به پوښو نو پم دې دا وسره زکهونکو د الله تعالی اسماء صفات ډیر دي نو پم دې دا وسره ډیر کلی نمونه لري او په دغه نمونه باندې په هدل هغه چی دي پهغه باندې باور درلودل اسلامی عقیده پوري یعنی چې کوي پوري اڑل لري نو پم دې دا وسره زکهونکو ک چې یو څوک د الله تعالی نمونه د اوسر ولې هغه ترجمکې هغه زده کوي نو دوی ته 70 اجر الله تعالی ورکړي ورځو لمړایي به د اسماو او صفاتو تعریف ته چې اسماو او صفات تعریف پر کوم ډول ځرا دا دي ول شوې دي چې اسما دي چې جامدا د اسم جامدا یسم جامدا چې اسم نوم طويل کیږي او د الله تعالی باسما اسما هر هغه لفظ دی چې په قرآني کې او سنت کې دغه یادونه شوې ده یعنی څوک نشي کولی چې خپل ځان څخه الله تعالی ته نوم واخلي بلکې الله تعالی خپل پر قرآني کریم او حدیثو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم نو من یادونه کړی دا غت چدي الله جلجللو په ذات باندې چې دلالت کوي نو پرمده دا زړه کوم الله جلجللو دی اسما او صفاتو تعریفو خو زه په دې ځکه مثالونه دی مثال په داول لکه چی شي لکه رحمان رحیم غفور ودود قهار غنی پمده داول سره وها رزاق په هر نومونه دي چې د الله تعالی نومونه دي په قران کریم کې پدیر ځایونه کې یاد کړي دي نو په دې ډول سره د رضو دي صفات او تعریف ته چې خپل صفات چیشته ویل کیږي چې هدف چی شه دي صفات چی هدي د صفات د صفات جمع ده او د الله جل صفات جل صفات هغه د کمال معنی دي چې الله جل جل خپل ځان په قران کریم کې پرې استایه لایدي او هم جریان رسول الله صلی الله علیه و سلم په وینا وسره مفصوف کړای دی په 13 اوسره دا کوم کو د صفات پاړه باندې لکه چی شی موږ د مثال په ډول دیتې مثال راوړل شو لکه چی شی لکه علم قدرات او اراده صفاتونه چې دا صفاتونه دي چې الله تعالی په دې باندې صفات کیږي اوبداي صفات پم دې اوسار ازو د اسماء او دولونو ته چې اسماء خپل پرڅو دولونو باندې وشي سوي دي نو رازوی چې اسماء او دولونه په دوه دولونو دی چې لومړی ذاتی ده یا او دوه هم صفتی ده یا چې لومړی ذاتی سم کوم ده چې یوازې د الله جل جلاله په ذات پورې دلالات وکړي لکه چی شي لکه الله الله جل جل هو یوازید الله جل جل هو پوری چکیږي غزات پوره مربوط تیږي یا اړل لري دلالت کوي او دوهم صفتی سونه چې الله جل, جل جل هو په ذات باندې چي کوي او صفات باندې دوړ پوره مربوط تیږي لکه چې شي قادر علیم حکیم سمي بصیر غنی پرمری دا ور سره رزاق نور مونامه شته چې د الله تعالی دی د صفات پوره او هم دې دهغه ده د ذاتی صفات اهم دغه په صفاتونو پورې چکیږي هغه پرې دلالت کوي راز په دې ځکه چې صفاتي اسماو او صفاتو ترمینستاوپی د دې دوه ترمینستاوپی چې شه د صفاتي کوم نه او صفات کوم دی نو د الله تعالی صفات نومونه له صفاتو څخه په معنا باندې چې کوي سره توفیر لري لومړی په معنا کې توفیرې پور کوم دا او سره دی لکه پورته ني پورتکی په بیان بیان شو صفتی سمونه د لاجل جر له په ذات باندې دلالت کوي نو کوم نکه کوم مثال په ډول په دې ځکه مثال کولای شو قادر په قدرت باندې په دې ډول عليم په علم باندې حکیم په حکمت باندې سم په سمعه باندې بصیرم په تش باندې بصیر باندې چې دا غو مثالونه دي چې دا چې د معنا کې توپی دي قادر قدرت علیم علم حکیم حکمت سم سمع یا ور دل بصیرم بسریه لیدل چې د الله تعالی چې کوي د صفاتي اسمون څخه ده نو صفاتي سم په ذات او صفات دواړو باندې دلالت کوي او صفات یو چیز باندي بیا دلالت پاندې ډول سره د کوونکو دو لومړنۍ توپی نو په همدې ځکه رازوس د کوونکو دواهم بارختا چې پښمیر کې توپی پر کوم ډول سره ده نو د الله تعالی صفات له اسماو څخه چې دي زیات دي یعنی الله تعالی په ډېر چیزونو څخه باندي چې کیږي صفات کیږي یعنی صفات ډېر دي له اسماو څخه چې هغه په قرآني کریم او حديثو کې راغلي دي نو 12 ورسره د کوون کو سي دي الله تعالی پښمر کې توكيد الله تعالی لاسمو تخزيات دي صفاتي زکه چې هر صفاتي اسم يا صفات پر ځان کې لري ديني صفات د الله تعالی په فعل پر هم مربوطيږي اړه لري د فعلو نهایت اپای نشته دی په د الله جګر په ذات کې دي بلګې پر ډاول باندې اغز نیول تسخير ته بیدار کړ زوال انساک بندول او بد شراگیرول حمله کول اب دا سينور دا د الله تعالی صفاتونه دي زکه دا فال قران کریم کې الله تعالی ثبت کړي دي او غته ثابت شي ودی الله <سؤال> تعالی <سؤال> موږ د دی صفات په بنسټ اخیز مسخر ممسک او باتش نمونه نشوي کله چې د الله تعالی اسماء توقيفي دي لزاره څوک اسم نشي ورته کله یې په 15 و سره نو کوم اسماء چې الله تعالی او د هغه پیغمبر توید کړي نو په هغه نمونه باندې دای نو کیږي ځکه په دې ځای کې د الله تعالی د اسماء د ثبات ودلایل ته چې د الله تعالی د اسماتو د اسماء او د ثبات ودلایل ته چې په قران کریم او حدیث سکو د پدی اړه باندې څرغه لیدي الله تعالی د خو اسماء او خواندې په 15 ورځ سره زباتل د دې زبات لپاره قران کریم او حدیث نه بوي کې چې لغلي ډیش میر دلایل راغلي چې لاند داولي دلته ځینه موږ ذکر کوو لمړی د قران کریم څخه الله تعالی په قران کې فرمایلی دي ولله هل اسماء الحسنه فدعوه بها وذو الذين يلحدون في اسماءه سيجزاون ما كانوا يعلمون جدارف صورت پم دې ډوجبړه په دې ډول ده ولله الاسماء <سؤال> الحسنى او د الله تعالی ډېر ک نمونه دي فدعوا بها په مغباندی و بولي وذر الذين يلحدون حا خلق بريګ دي چې د په نمونه کې په اسماء هي نه دي په نمونه کې کو ګو علي کوي سيجزاون ما كانوا يعلمون دوی چې څه کوي د هغو بدله به څه کوي مومی یعنی هغه مطلب به ته وینی الله تعالی په برایت مبارک فرمایي قل ادعوا الله و ادعوا الرحمن اي ما تدعوا فله الاسماء الحسنى جبال په دې ډورسه قول ورته و و اي دعوا الله الله رب لي او ادعوا الرحمن اي رحمان اي ما تدعو فله هر یو چې رب لي الاسماء الحسنى نو الله جل جلو هغه ډېرخه نمونه دي چې دغه مبارکیت په دیوانې ډګه کې د بیانوي په ډګه کې چې الله تعالی نو مناسبه دي او ټول په یو الله جلجلعو باندې دلالت کوي چې حدیث شریف په دی ډول سره ده یا چیرې پدیس کې راغلي دي ان النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقول اللهم اني اسالوك بانك انت الله الاحد أحد الصمد الذين لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد سأل الله باسمه العظيم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي يا بیهی عجائبه جباره په دیډو سره دا چې ل صلی الله صلی الله علیه وسلم نو سړي څه ورې دلي و چې ویلی یا ل زلتا څه سوال کو ځکه ته الله یې یو یو بنیاځي هغه ذات چې هيڅ نه دی زیګول او نه دی له چا څه زیګدله یونه ټوک سیاشته د دې خبرو لوري د رسول نبی کریم صلی الله علیه وسلم یقینا چې دغه سړی له الله تعالی څخه دغه باغو لوی دغه هغه لوی نوم سره سوال وکړ چې په دغه نوم سره سوال ورڅخه وشي ورکووي او که غوښتنې وروشي نو تکوي به عجابه چې هغه ورته خبلی نو پم دی د وسره د کوونکو مې پدې ځای کې پوښو پدې باندې چې یو چيري یو څوک په نښتین ولی سره الله تعالی د هغه په هغه کله له یو مون یې یاد کړی او د هغه څه هغه څه طلب وکړی کوم چې دوی غواړي نو الله تعالی به یقینا هغه ورکو او رسول الله صلی الله علیه وسلم مو ویل چې یقینا دا سړی چې دلته دعا کړي او د الله تعالی پر هغه مون یې یاد کړای او هغه ویلي ولا چې یقینا ته ست جواب تکون کې ته زمونږ دعا قبولوي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي ولا چې د هغه سړي دعا به د الله تعالی په مقابل یې دغه په وړان دی ته منزور كو او قبوله وشي پدې ځای کې رازود دي چې څه پړه دی الله تعالی د اسماو حکم پړه باندې رازود الله تعالی د اسماو حکم په دې ډور سره د قانون کې چې ټول هغه نمونه چې په قران کریم او په حديثو کې راغلي نو ایمان راول پر فرض دي یعنی موږ ایمان پر راولو هغه په موږ نمونه باندې الله تعالی یاد کړو نو هغه ذاتي وي یا صفتي نمونه وي رضو پندې ډور سره د کوونکو په دې ځکه چې د الله تعالی د اسماو او صفاتو په هاکر د اهل سنت او جماعت تکلار نمړې ورشي ودي چې اهل سنت او جماعت چې ټول هغه اسماء او صفات چې الله جل جلاله هغه ځان تثبیت کړ دی په قران کریم کې او هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وربنده ستایل دی یا په خپل حدیث شریفو کې نو په هغه کې هیز داول چي نه ستدي توतील تعریف او تحریف تمثيل او تکيف نشته دی او په دې توګه یې چې معطلب منای نه غړي یعنی منای بلورتا نړاوډي نړډي مثالونه ورته بیانوي ولتهنګوال څه خی خبر خبره نکړي نو 15 و سره ز د کوونکو الله تعالی په دې ځکه فرمایي ليسه ک مثلی هی شیون او هو السمیع البصیر جباله په دې ډول سره د ليسه ک مثلی دغه په چیر هیڅ نش شی نشته دی او هو السمیع البصیر هغه ور دونکې لدن ک دی چې په دې آیات په لومړی برخه کې تمثیل او تکیف په دویمه برخه کې تعتیل او تحریف نه نه فی شواي د 15 و سره ز د کوونکو په دې دې کې راځو دواهه مې بارخه ده چې هغه چې د الله تعالی پاسما او اسما چې هغه توقيفي دي یعنی په دې توګه چې ټول ل قران کریم او حدیث څخه اخیستل شوې دي یعنی هیڅ کس یا هیڅ وګړي شکاولای چې الله تعالی ته ځان څخه یو نوم کې دی هغه نمونه باندې یاد کړي نو کومونه چې په قران کریم او حدیث شریف کې راوچي وي او راغلي دي نو په هغه نمونه باندې باندې الله تعالی یديږي په دې ډول سره الله تعالی د اسماوج بڑا نور جبوت علماء د خلکو د په ه لپاره رواب وللای طوبلی لکه رب چې په فارسی کې خدای ورته ویل کېږي او په پښتو کې هم ځخته نو فارسی کې شی وای خدای ورته وای نو دا معنی کوم دیخه په لپار کوم تو پیر نه لری رزو پتی جاي کي نو په عقل سره الله تعالى ته نوم نشي اخو دل چي مونږ ځان څخه يونو ما الله تعالى ته خوړو وي ځکه الله تعالى په قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والاثم والبغي بغير الحق وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سُلْطَانًا وان تقولوا على الله ما لا تعلمون شیئر کړي قول و وای انما حرم لا سرا حغت شريك و و غني چې دغه په هکلې څه سناد نه دی رانزل شوی او دا چې په الله پور داسې څه وای چې تاسو پری نه بوهیږي لاله جلجل په اسما صفات ځان په حول بندگانو سره لاله جلجل په جنتو کې څڅ کې مرسته کې همدارنګه لاله جلجل جلل الله سره د دویمن او تقوا دي زیاتوالی عمل ګرځي کی نو په دې ډول سره د کون کول واسمو هم دومره په قرانه ای دان په ټولو غو پتا سره کې تل په چیر باندې 2037 سمزو بونه وای او هغه به متفق منډوني کې شریک ترڅو چې زبیر اعظم ما تاسو ته تون کډیر مهم وسفانه کوم تاسو په پاک لاس ورهم تاسو ته خوختو کیږي